زړه د آسیا د ژوند وساتم د پوینو د تن هېواد کې د برېښنا تولید او سیستمونو پرمختګ برخو کې د چک هېواد کمپنۍ سره هوکړه لیک لاسلیک شو. د اماراتي شرکتونو عمومي رئیس مولوي احمد جان بلال په حضور کې د افغانستان برېښنا شرکت عمومي اجرایوي رئیس ډاکټر عبدالباري عمر، د چک جمهوریت د برېښنا تجهیزاتو تولید او عصري سیستمونو جوړولو کمپنۍ هېواد مسؤل ښاغلي ډیویډ ویټیک سره د برېښنا تولید برخو کې د پانګونې ګډ هوکړه لیک لاسلیک کړو. د چک هېواد یادې کمپنۍ له لوري په افغانستان کې د برېښنا تولید سربیره تخنیکي برخو کې هم پانګونه کیږي او د افغانستان برېښنا شرکت تخنیکي کارکونکو ته به د برېښنا ضایعاتو مخنیوي او نویو سیستمونو تطبیق برخو کې روزنه ورکول کیږي. دغه تفاهمنامې په اساس باندې به موږ وکولای شو چې هغه فرصتونه چې د برېښنا په برخه کې دلته موجود دي، هغه منابع چې موږ لرو، له هغو منابعو څخه په استفادې باندې به دغه شرکت ته د کمپنۍ ته دلته زمینه برابریږي چې دوی سرمایه گذاري وکړي او د افغانستان د داخلي برېښنا تولید تر دې هم زیات شي او موږ وکولای شو چې خپل ولس ته صنعتي پارکونو ته تجارتي اماکنو ته مناسبه او پر وخت برېښنا ورسو. په دې برخه کې نه تنها د تولید موضوع ده، دلته د تولید ترڅنګ د توزیع موضوع، د معیاراتو د پلي کولو موضوع، په دغه برخه کې د سیستمونو د برېښنایي کولو یا ډیجیټل کولو موضوع ده چې دا ټولې پکې رانغښتې دي. د افغانستان برېښنا شرکت رهبرۍ په نوښت د برېښنا کورني تولید پراختیا لپاره د فرصتونو پیژندنې ملي کانفرانس له جوړېدو راهیسې د برېښنا تولید برخو کې د نړیوالو او ملي پانګوالو لیوالتیا پانګونې ته زیاته شوې چې د چک جمهوریت یادې کمپنۍ د افغانستان برېښنا شرکت رهبرۍ او اړوند څانګو سره له دې وړاندې هم لومړنۍ ناستې کړې وي او ټولو برخو کې ورته هر اړخیز معلومات ورکړل شوي وو.